ملا څوک دی؟ چیرته حورې جنتونه، چیرته سرې سترګې جامونه، چیرته حورې جنتونه، چیرته سرې سترګې جامونه. ملا نه یم قلندر یم، زما دغه آبده نسوه. عبدالهادي عطایي ملا لکه څنګه چې خپله وایي قلندر دی، ملا لیکوال دی، ملا شاعر دی. ملا د وخت له ضرب سره د تقدیر کاروان سالار تر غرونو او رودونو هاخواته له ځان سره بیولی دی او د ده په الفاظو د طلایي قفس امریکا استوګن کړی دی. ملا له وطنه مسافر دی، خو داسې مسافر چې ارواح یې اوس هم د وطن پر خوږو چینو ځان اوبوي. ملا چې لا زلمی و، یو ورځ پوښتنه ورته پیدا کیږي چې څه وخت پیدا سوی دی. خپلې مورکې ته راځي او پوښتنه ځنځه کوي چې مور، زه څه وخت پیدا سوی یم؟ مورکه چې د اوړو په میشتېدو اخته وه، په لږ قهر او ډېره مینه کې نغښتی یو نظر ور اړوي او بیا داسې ورته وایي: ځوانې مرګ مسې، دا څنګه پوښتنه ده؟ شوخ زویک یې اصرار کوي او مورکه یې د خوږې مسکا او مینې سره مل داسې ورته وایي: د روژې اوله شپه وه، موسم د انګورو و. روژه او موسم د انګورو. د ملا په فطرت کې روژې او د انګورو موسم ښه پوره ونډه اخیستې ده. په ځوانۍ کې د انګورو مستۍ باډاس کې وهلې. ځوان ملا رند و، مست او له زمانې بې پروا و. د چا له بیرې خبره په زړه کې نه ساتل، چې څه یې په زړه ول هغه یې پر خوله ول. چې فتوا د ملایانو بیا سزا نه کړي واجبه، چې فتوا د ملایانو بیا سزا نه کړي واجبه، د قضا د مسند مهر د مینوشو حواله کړه. ملا په خپله مست او رنګینه ځواني کې انقلابي ځوان هم و. د وخت او ټولنې له تحولاتو څخه متاثره په سیاسي ګرمجوشیو کې د حرایانو په لښکر کې یو مست، څرګند او ناطق ځوان و. خو وروسته د ډیرو نورو ځوانانو په څیر د جوش پر ځای له هوش څخه کار واخیست او کله چې د انقلابي نارو په غوغاو کې ګمراهانه کریږ تر غوږ سوې، نو یې پر خوله او غوږونو لاس ونیو او له دې ټولۍ څخه راجلا او پر بیخي بیلې لار رهي سو. خو د ملا د ژوند په وروسته کلونو کې د روژې میاشت خپل روحانیت څرګند کړ. څنګه درسم ستا درشل ته، له چا وپوښتم ستا حال. زه ذره د یو ذرې یم، ته جلال د ټول جلال. داسې ښکاري چې مین سوم زه او زما اوښکې دلیل. داسې ښکاري چې بل نسته، ته او ستا حسن مثال. ملا د عرفاني دنیا پر اغزنه لار ورسیخ سو. د دنیا له شور ماشور څخه پر شا سو او په تنهایی کې د زړه د سودې لپاره سوي سندرې وویلې. خو په دې عرفاني دنیا کې هم د مستۍ لمن ایله نه کړه او د خپل مرشد غني خان له مست حلحل سره د وخت ضرب ته وچ شروع کړ. دا مستی خو مستی نه ده، دا جنون د شرابونو، دا حسرت د ارمانونو. زما مستی هغه مستی ده
چې د حل رندانه چغه یو هی هی حلا حلا سي د اسمان پر مځکه پورته اتڼ واچوي د ستورو زهره جام په لاس را پاڅي سپوږمۍ لمر په غیږ کې ناڅي فرشتې له واکه ووځي پر ملا غبرګي له خندا سي او راګډي په ګډا سي هستي ټول سور د مستۍ سي ملکوت تال د خمار سي اغزي بیل سي له ګلونو د خزان د سترګو خار سي لحظې ټول موج د رنګ سي کوڅې ټول بهار بهار سي دا خو مینه مینه نه ده دا خو مینه مینه نه ده دا غضب د شهوتونو دا هوس د ګناهونو مینه هغه مینه بوله چې پر مینه څوک شیدا سي معشوق پټ وي ځان فنا سي بس د مینې سره مینه یو سرور یوه سودا سي جانان وي صورت یې نه وي تفسیر وي آیت یې نه وي ښایست وي خو لیده نه سي سیوری وي خو نیوه نه سي مینه ناسته وي په زړه کې مینه تنده وي د ورکې ځه چې ورک دلبر پیدا کړې مینه واک د زمان ایل کړې هر پرون سبا سبا کړې د ارمان خو نړۍ کندې په امید رڼا رڼا کړې عطایي ملا په 1949 میلادي کال د کندهار ښار د اول ناحیې د خرقې شریفې د سیمې په شاقبر کوڅه کې د ارواښاد ملا عطا محمد اخوند چې په حاجي اخوند مشهور و په کاله کې زیږېدلی دی مرحوم حاجي اخوند یو پرهیزګاره ډیر تقواداره او د کندهار د مخورو دیني عالمانو څخه و د شهید نادر خان د حکومت په وخت کې په کندهار کې د پښتو ادبي انجمن غړي هم و عطایي ملا د خپل پاک نفس بابا په اړه لیکي او بیا زه د 14 کالو وم چې کله کله به مې بوډا پلار په عمر کې مې نیکه او په مینه کې مې پلار د حمید ماشوخیل دوری مرجان پیښوري مخشوش زوړ چاپ په لاس کې راکړ او له ما څخه به د ماشوخیل د لیکو اورول غوښت داسې به نو هفته نیمه کې زموږ یوه په مزه مزه شاعرانه مرکه کېده یوه ورځ زما مخې ته دا بید راغی چې د نوم په غوږو واورم سره لمبه سم هومره سوز راکې پیدا کړې زما ربه او ما کتل چې د دې تورو په اورېدو سره د بابا تر خوله بې اختیاره هو هو راووت د ځګر قفسه یې په سرعت څو واره پورته کښته سوه له سترګو او پزې څخه یې د روڼو اوبو څاڅکې پر سپینه ژیره راتوی سوه خو ډېر ژر یې د ملایي رعب د سنګینۍ او صوفیانه خوددارۍ په پردو کې زما څخه د خپل حال او ځان د پټولو ناکام کوښښ وکړ خو زه پوه سوی وم چې ولې او څه وسوه او بیا زه به قریب د 19 کالو زلمی وم چې یوه ورځ مې پلار په خپلو زړو غټ نمبرو چشمو کې د حمید دیوان مخ ته نیولی او پاڼې یې اړولې را اړولې او څه یې پلټل چې پر پیښ سو نو د پلرنۍ مینې او استادانه جدیت په ګډ انداز یې زه داسې مخاطب کړم وهلکه عبدالهادي دا تورې واوره زده یې که او ښه چرت پکښې کې ووهه هنګامه د مینې ګرمه ده تر حسن هنګامه د مینې ګرمه ده تر حسن د مجنون د در ګداسه لیلا مسه بابا مې هغه ورځ د خپل ذوق او زما د استعداد په کچه تر یو حده په دې دوو تورو مینه او حسن پوه کړم د ارواښاد حاجي اخوند په اولادونو کې مرحوم کاندید اکاډمیسن محمد ابراهیم عطایي
ښاغلی ډاکټر عبدالقادر سلیمان او عبدالهادي عطایي ملا د قلم څښتنان دي. ملا په 1949 کال د احمدشاه بابا لیسې او په 1953 کال د کابل پوهنتون د ادبیاتو فاکولتې څخه فارغ سو. وروسته په هلمند کې د معلمۍ وظیفې ته واستول سو او تر هغه وروسته یې 2 میاشتې د عسکري مقدسه وظیفه ترسره کړه. څه موده د تعلیم او تربیې د تالیف او ترجمې په برخه کې کار هم وکړ. په 1958 کال له وطنه پاکستان ته مهاجر سو. د مهاجرت په شپو کې د نورو ډیرو هیوادوالو په څیر ډیرې بدې شپې ورځې ولیدلې. د بدبختیو دې بې رحمه طوفان دا شهزاده ځوان په چمن ښار کې د سړک پر غاړه سماوار ته کښېناوه او سماوارچي یې ځنې جوړ کړ. عطایي ملا د مسجد او حجرې ملا نه دی، که څه هم پر ځان یې د ملا نوم ایښی دی، خو دی هغه طالب دی چې د عرفاني دنیا په پیچومو کې په خپلې ورکې پسې وتلی دی او دا ورکه یې مینه او حسن دی چې په تلاش کې یې تر ننه د فکرونو پر لارو پښې تڼاکې کړي دي. هر نفی اثبات هر اثبات یې حیرانی ده، هنگامه د چا د حسن که د مینې طالبي ده. او یا د پردیسی په نامه شعر کې وایي د ګناه د غرونو شاته د عصمت لمر راڅه ډوب سو، د ارمان خونړۍ کندې د طلب تږي دښتونه، د بیلتون درانه بارونه، د تڼاکې شمزۍ خونه، د زخمي پونډیو وینه تر مزله یې رسومه، یو لار ورکی پردیسی یم ستړې لار لنډومه. ملا چې لا په نامه ملا سوی نه و، په لومړي سر کې د فریادي او وروسته د صحیح عطایي په نامه لاس پورته کاوه. خو کله چې د دنیا پر سپیره مخ ډیر سپیره کلونه تیر کړل، نو یې ځان ته د ملا نوم غوره کړ. د 1990 میلادي کال په اوایلو کې د راډیو افغانستان له څپو څخه د ناشناس په ساحرانه اواز کې یوه داسې له جوش او خماره ډکه سندره خپرېدله چې د اورېدونکو په رګو کې به یې مستۍ زیږولې، په سرونو کې به یې بغاوت پاراوه او په سینو کې به یې د خوځښت آتش فشانونه چاودل. ولې به یې نه کول؟ شاعر یې په خپلو بدمستو الفاظو کې د ساقي پیاله ورردوله او په مقابل کې به یې ټول خم ځنې غوښت، خو چې په خم به یې هم چاره ونه سوه، نو بیا ورته ویل چې زما تنده د عمرونو یو دریاب را پیمانه کړه. نور د خم را نذرانه کړه، کاکې واخلن پیاله واخلئ، نور د خم را نذرانه کړه، زما تندر د عمرونو یو دریاب را پیمانه کړه، زما تندر د عمرونو یو دریاب را پیمانه کړه، کاکې واخله پیاله واخلئ، نور د خم را نذرانه کړه. عطایي ملا له هغه اوله په خپل بې حده خواږه کلام د پسرلي د وږمو په څیر د خلکو زړونه او روحونه خو تازه کول، خو په سترګو چا نه لیدی. د شهرت و دردړکې ته یې ځان نه و ورکړی او کله کله به یې په ناشناس غږ کې ناشناسه مینه او مستی خپرېدل. له سترګو پناهوالی یې دونه خوښ و او دی چې وایي کاشکې په صحرا کې یو څو ځوانان ناست وای او د وخت ضرب پر کتاب یې مباحثې کولای. تصادف زه پر برابر سوی وای او ورته کښېنستلی وای او د دوی په بحث کې مې د یوه اجنبي او نومورکي چا په څیر برخه اخیستې وای. خو زما د سپیره او شډل حالت په لیدلو ځوانانو راته ویلي وای چې بابکه دا بحثونه ستا کار نه دی، ته دې خپله لار وهه. ملا لږ شعر لیکي، خو چې هر وخت یې لیکي نو یې په ټول خورا دروند لیکي. شعر جوړولو ته نه کښېني،
بلکې کله چې پر زړه د الهام تندر او باران سي نو یې قلم هم ورسره روان سي. همدا علت دی چې د شاعري په 250 کلن سفر کې صرف یوه مجموعه چاپ سوې ده، خو دې یوې مجموعې په ادبي حلقو کې هنګامه جوړه کړې ده او د خواږه کلام اوازه یې تر ډیرو لیرې ځایونو تللې ده. دا نومورکی شاعر په 2015 میلادي کال کې د خپلو اشعارو د مجموعې د وخت ضرب سره تر اوږدې وقفې وروسته راڅرګند سو. د شعر خوږوالی او نویوالی یې د ډیرو ځوانو او زړو اوریدونکو زړونه یووړل. سندرغاړو یې په اشعارو خپل محفلونه خواږه کړل، رسامانو او نقاشانو یې تصویرونه رسم کړل او قلموالو یې د کلام په توصیف کې قلمونه وچلول. د کندهار پوهنتون استاد تکړه کیسه لیکوال نثار احمد آریا په ملا کې ټاګور ولید او په خپله خوندوره لیکنه کې خلکو ته ورپام کړ. زړور لیکوال او بهادر افغان عصمت الله ظهیر د مینې او حسن معتکف شاعر کتاب پر ولیکي او د کابل پوهنتون ځوان استاد پوهیالي محمود مرهون یې اشعار د وحدت الوجود او وحدت الشهود په ترازو کې د تصوف په کاڼي وتلل او مقاله یې پر ولیکل. د ملا خیال، د ملا تفکر او د ملا شاعري د ملا تر سن دونه وړاندې تللې وه چې په هغه ټپه ځواني کې د ښکلا او حماسو اورژبی لوی شاعر سلیمان لایق دې ته مجبور کړ چې دغه ځوان مست او رنګین شاعر ته شعر ولیکي. له هغه شعر څخه به تاسو ته یو څو بیتونه درته وایم. ای د هلمند د غورځنګونو عطا، د یاغي سیند د فریادونو عطا، د ویدو دشتو په سړه سینه کې د یو ملت د عذابونو عطا، د هر ماښام له وینو ډک کوګل نه ستا د خوږمن زړګي نارې اورم، د هر غمجن نسیم په ښکلې ژبه ستا د دردونو اشارې اورم. د تاره ګوته چې کوم ساز راځي ما ته د غلطه آواز راځي، ته د آغاز د لذتونو کافر ما ته ارمان اوس د آغاز راځي. د سړې شپې په اسویلو کې ولې ما ته رالیږي ستا سړې ساوي، دا د ناصرو ځګرونو ځګیروي، دا د پیړیو د غمونو ناوي. ته وایه وسوم زه دې سوی غواړم چې سوی نه وي خو پتنګ نه وي. ته د حرمان په چړو ژوبل شیې چې ژوبل نه وي خو د جنګ نه وي. په آرامۍ کې دې زوال وینم شاعر ګوره چې خراب نسې، یاغي څپسه د دریاب په زړه کې ګرداب ګوره چې سراب نسې. شرم دی شرم د سارا اغزته چې رنگ او عطر د ګلانو لري، پیغور پیغور دی د طوفان مرغته چې لطافت د بلبلانو لري. ملا د بېحده خواږه شعر ترڅنګ کله کله نثر هم لیکلی دی، خو په خوږواله کې تر شعر کم نه دی. مشهور روسی ډراما او کیسه لیکوال انټون پاولچ چیخوف د یوه ښه او خواږه نثر د ځانګړتیا په اړه وایي، ما ته مه وایه چې سپوږمۍ ځلیږي، بلکې د ماتې هندارې په کوکیانو کې ځلا راښکاره که. یعنی نثر باید صرف رواني ونه لري بلکې رنګ، احساس او تصویرونه هم پکښې نغښتي وي. د ملا په نثر کې دا 4 سرتوکي شته او تاسې یې د وخت ضرب کتاب د سر په خبرو کې د ښاغلي مطیع الله روهیال سره د مرکې په متن کې او د ارواښاد محمد ګل نوري د ژوند د آخرو شپو ورځو د غربت په کیسه کې موندلی سئ. د ملا دا 3 نثرونه دونه رنګ، خوند، رواني او احساس لري لکه د ارغن د راده خوږو ځلالو اوبو چې د شګوفو پاڼې له ځان سره راوړي وي. ما ته اکثره وخت
دا زړه ته راتېرېږي چې کاشکې خو ملا لنډه کیسه او یا داستان هم لیکلی نو به یې له خپل قلم سره پوره انصاف کړی وی. د ملا په کلام کې د کندهار د یو بل خوږ ژبې نازک خیال شاعر شهید مولوي عبدالغفار بریالي د شعر په څیر د اولنو پښتو اصطلاحات، متلونه او لغتونه هم موندلی سو. توبې مړه لور دې پیدا سه، زهد غبرګ زامن دې ومره، هلته وار د پیالې تیر سو، دلته پاته لا ځوانېده. د دې بیت د شعریت له ښکلا چې ځان راوباسو نو به ووینو چې د عامیانه اصطلاحاتو استعمال دونه په خوندور انداز پکښې سوی دی چې سړی مجبوروي چې په څو واره واه واه ورته ووایي. او یا دا څو بیتونه: پښتنې په کتو نه دي ګرانې زما ابۍ ویله، ورور یې ګوره خور یې غواړه، ما دې ورور لیدلی دی. د تقدیر او تدبیر جنگ سو، ایمان دا غزله وایي، د مستانو میله جوړه، د شیخانو لاس په خوله سو. د کندهار پوهنتون د ادبیات فاکولټي استاد متي الله روهیال د ملا د کلام په اړه لیکي: د ملا په شاعري کې د نور ډیرو ځانګړتیاو ترڅنګ چې زما لپاره ډیر د پام او توجه وړ دی هغه د ملا ژبه ده. ملا د خلکو په منځ کې اوسېدلی دی، د خلکو له منځه د الفاظو انتخاب کوي. په دغه انتخاب کې کیدای سي څو ګټې شاملې وي. یو دا چې د دوی و شاعري ته یې ځانګړی رنګ او خوند ورکړی دی، بل دا چې د خپلې ژبې ډیر نایاب اصطلاحات او ژبني ترکیبات یې خوندي کړي دي. پر دغه ټولو سربیره له سیمه ییزو وراشو، متلو او محاورو څخه هم په پوره پیمانه کار پکښې کې اخیستل سوی دی. ملا د 1986 میلادي کال راهیسې په امریکا کې د ژوند ورځو شپې سبا کوي. 3 زامن او یوه لور لري چې ټول یې د جنوبي پښتونخوا پر مینه د خپل اهل و عیال سره میشت دي. مشر زوی ته د ده د شعر او لیکوالۍ قلمي میراث رسېدلی دی. ملا ته د ښه صحت او اوږده ژوند د دعا سره به دا مضمون د هغه په یوه نوي شعر پای ته ورسوو: رب ممل او ملګری سه. بې فیضه چینه د مکان پر سپېره دړه، د زمان کرښه ختله، د مکان پر سپېره دړه، د زمان کرښه ختله، د تور جبر سنګین تل ته ارماني ډولۍ لوېدله، د اوچت غره په لمن کې وچه دښته غځېدله، د مجبورو کږدۍ مارو ستړې کډه لېږدېدله، د اهاړ توده غرمه وه په خولو کې لمبېدله، لوږه هېره وه له تندې ساه وڅک ته کړېدله، د خټین کږلېچ له لوړې یو ژوره راښکاره سوه، د وچ پاڼ په ژور تل کې د چینې رڼا خپره سوه، جل وهلي ماشومانو د اوبو اوبو نارې کړې، څو سپین سرو تور پوړنیو تږې غاړې ورکږې کړې، زوړ کوچی زلمی ګربت سو، د نظر غشي یې سیخ کړه، د پاڼ سر د درې تل ته، بیا یې وکتل وځان ته، خوښ قدم ته، دې تکل ته، ځان یې ننوتی ځان ته، غږ یې وکړ و خپل توان ته، پاخه هوډ اومه اټکل ته، مات سپاهی تسلیم اتل ته، د تلاش توسن چې شل سو، ورک او تت د هیلو پل سو، اوبه وې خو لاره نه وه، له ناکامه چاره نه وه، اوښکې ګډې په خولو سوې، شونډې وازې په سلګو سوې، مخ یې واړوه له ځانه په ګیلو سو له اسمانه. کاش
دا لوړه ځوړه نه وای، مخ د مځکې وای یکسانه، یا مزور د موټو بر وای، بدلولی مو سوی لاره، کاش د مرګ زهر خواږه وای، ژوند کاذبه اسره نه وای، د بېلارې درې تل کې دا بې فیضه چینه نه وای.